بسم الله الرحمن الرحیم. الله دې وکړي چې روغ او جوړ یاستئ. ستراتیجیک فاینانشل مینجمنټ کې په کیپټل بجټینګ ټیکنیکس باندې خبره کېدله چې په هغې کې څو ټیکنیکس موږ ډسکس کړي ان پی وی، ډسکاونټډ پی بیک پیریډ او پی بیک پیریډ، او همدارنګه آی آر آر چې کوم دی تقریبا بشپړ شوی و. یوازې د آی آر آر اډوانټیج او ډس اډوانټیج باندې نن ورځ بحث کوو. او زه په دې باندې غږیږو چې د آی آر آر ګټې څه دي او د هغې زیانونه چې کوم دي په هغې باندې بحث کوو. آی آر آر موږ لوستی و چې what does آی آر آر means. همدارنګه په دې باندې هم خبره شوې وه چې آر آر څه ډول آی آر آر څه ډول محاسبه کولی شو. موږ دوه طریقې درلودلې. یوه طریقه موږ سره د ټرایل اینډ ایرر طریقه وه او دویمه طریقه موږ سره په ایکسل سپریډ شیټ د ایکسل له لارې کومه طریقه چې کوم وه هغه ډېره ساده او بسیطه طریقه وه چې د هغې له لارې موږ کولی شو چې آی آر آر محاسبه کړو. په همدې سره د آی آر آر کرایټیریا باندې بحث وشو. when to reject or accept the project. کله کولی شو چې موږ یو پروجیکټ اکسپټ کړو، کله کولی شو چې یو پروجیکټ چې کوم دی هغه موږ ریجیکټ کړو. د دې چې کومه کرایټیریا وه په هغې باندې مکمل بحث په ډیټیل سره شوی دی. په همدې سر باندې د آی آر آر اډوانټیج باندې بحث کوو چې کوم فایدې او د دې ګټې دي. لومړی ګټه چې کوم دا موږ سره ایزي ټو کمیونیکیټ د ویلیو اف پروجیکټ چې په تېر کلاس کې هم ورباندې بحث شوی چې آی آر آر کوم قیمت موږ ته راکوي هغه په اسانۍ سره کولی شو چې موږ یې انټرپریټ کړو. په اسانۍ سره دا موږ ته راڅرګندوي چې آیا دا پروجیکټ د اخیستلو وړ دی او که نه، آیا په دې پروجیکټ کې باید موږ پانګونه ترسره وکړو او که ترسره نه وکړو. یعنې ایزلی کمیونیکیټ کېدلی شي among executives او بورډ اف ډایرکټر. بورډ اف ډایرکټر د منیجمنټ کې چې کوم کسان دي د هغوی ترمنځ دغه آی آر آر از ا ډیسیژنز ټیکنیک دوی کولی شي چې په اسانۍ سره له یو بل سره کمیونیکیټ کړي، په اسانۍ سره کولی شي چې د دې په کرایټیریا باندې پوه شي، په اسانۍ سره کولی شي چې د دې انټرپریټیشن موږ وکړو. یعنې په لنډه ډول ویلی شو چې آی آر آر یو داسې طریقه ده چې اکثره کارپوریشنز د ان پی وي په څېر پرې ګټه پورته کوي. یوزولي چې کله موږ سره انډیپینډنټ پروجیکټ وي، کله چې موږ سره انډیپینډنټ پروجیکټ وي، موسټ اف board of director and management of the corporation willing to calculate or to decide their project based on IRR. وکله چې موږ سره mutually exclusive project وي نو بیا په mutually exclusive project کې هغوی دا نه ګڼي چې د IRR څخه ګټه پورته کړي، بلکې mostly they utilize and use NPV, net present value, in order to calculate the project value, in order to calculate whether to go for the project or not. دویمه ګټه په تېر کلاس کې هم په دې باندې بحث شوی و چې که چیرې موږ سره آی آر آر ډېر لوړ وي نو دې ته موږ اړتیا او ضرورت نه لرو چې موږ یې ریکوایر ریټ اف ریټرن محاسبه وکړو. او په تېر کلاس کې په ریکوایر ریټ اف ریټرن باندې هم خبره شوې وه چې ریکوایر ریټ اف ریټرن هغه ریټ چې یو پانګوال په خپله سرمایه او پانګونه باندې غواړي مطالبه یې کوي. Let's assume 20% is the required rate of return. 20% اوس دا موږ ته دا انډیکیټ کوي چې پانګوال چې کوم دی په خپله سرمایه او پانګونه باندې 20% ریټرن مطالبه او غوښتنه کوي. او که چیرې دغه ریټ د دې څخه کم شي نو په کم ریټ باندې د پانګونه ترسره کوي نه او یې نه ترسره کوي. نو کله چې موږ سره آی آر آر ډېر لوړ وي نو په دې صورت کې موږ ته ضرورت نه پیښیږي چې ریکوایر ریټ اف ریټرن محاسبه وکړو، ځکه چې ریکوایر ریټ اف ریټرن چې کوم دی دا په حقیقت کې موږ اړ یو چې تر څو پورې د آی آر آر د محاسبې لپاره یې وکاروو. که چیرې موږ ریکوایر ریټ اف ریټرن ونه لرو نو موږ آی آر آر محاسبه کولی نه شو. آی آر آر هغه وخت محاسبه کولی شو چې موږ سره ریکوایر ریټ اف ریټرن موجود وي، چې کله موږ سره ټرایل اینډ ایرر طریقه باندې البته ترسره کوو محاسبه. خو البته کله چې موږ سره آی آر آر لوړ وي نو بیا ضرورت ریکوایر ریټ اف ریټرن ته ځکه نشته دی چې موږ ریکوایر ریټ اف ریټرن او آی آر آر سره پرتله کوو، د هغې نه وروسته موږ ډیسیژن کوو whether to go for the project or not. ځکه چې موږ کرایټیریا د آی آر آر داسې ویلې وه چې if آی آر آر is greater than or equal to required rate of return then go for the project,
and do accept project او کچېرې مونږ سره R کوچنی وي the required rate of return then don't take and don't accept your project reject the project directly. درېیمه خبره مونږ سره considers all cash flow. IRR بل advantage دا دی چې دا څومره risk چې مونږ سره دی هغه په حقیقت کې د خپل ځان کې اکاونټ کوي. considers all cash flow نه هدف دا دی څومره cash inflow او cash outflow چې مونږ لرو هغه په خپل محاسبه کې رانیسي like payback period discounted payback period کې راپورته discounted payback period او payback period ځینې cash flow پرېږدي او ځینې cash flow چې کوم دی په خپل محاسبه کې راپورته کوي هغه cash flow چې په محاسبه کې پرېښودلی شي چې په هغې کې risk involved وي هغه risk چې کوم دی په payback period او په discounted payback period کې محاسبه شوی نه وي نو د دې له امله هغه risk سره مونږ پانګونه ترسره کوو خو IRR لکه څرنګه چې ټول cash flow او cash inflow او cash outflow consider کوي نو هیڅ ډول risk نه پاتې کېږي ځکه چې په دې کې مونږ سره په دې کې په حقیقت کې مونږ time value of money چې کوم دی هغه هم consider کېږي ځکه چې مونږ په IRR کې اړ یو چې تر څو پر present value د ټولو cash flow او د cash inflow او outflow چې کوم دی هغه مونږ محاسبه نو په دې ځای کې دا مهمه ده چې باید یادونه وشي چې IRR یو داسې طریقه ده چې په هغې کې څومره cash inflow او cash outflow چې مونږ سره دي هغه محاسبه کې رانیسي او محاسبه کوي. considers time value of money وړاندې ما ویلې چې IRR چې کله محاسبه کوو مونږ اړ یو چې تاسو پر present value net present value محاسبه کوو مونږ اړ یو چې د net present value محاسبه کوو پرته د net present value څخه د محاسبې څخه مونږ نشو کولی چې مونږ IRR محاسبه کوو یعنې په دې معنا باندې چې IRR حقیقت کې په خپله محاسبه کې د ټولو cash inflow چې کوم مونږ په راتلونکي وخت کې ترلاسه کوو د هغې present value محاسبه کوو نو چې کله د ټولو cash inflow چې په راتلونکي وخت کې مونږ ترلاسه کوو د هغې present value محاسبه کوي دا به په دې معنا وي چې no risk and no time value of money does consider چې په دې ځای کې مونږ سره time value of money چې کوم دی هغه consider شو او د time value of money risk چې کوم دی هغه ختم کړی شو avoid کړی شو. نو time value of money چې کوم دی په IRR کې محاسبه کېږي time value of worth چې کوم دی په راتلونکي وخت کې د پیسو worth چې کوم د لاسه ځي او له منځه ځي هغه په خپله محاسبه کې راپورته کوي او راخلي so this is why this is the advantage of IRR. The last one is provides indication of risk. IRR چې کوم دی دا په حقیقت کې د risk indication ته هم کوي whether the project would face risk or not. risk indication په دې معنی چې time value of money مونږ ته consider کېږي همدارنګه نور risk کوم دی هغه مونږ ته هم consider کېږي مونږ کولی شو چې د criteria کې whether to go for the project or not whether it accept or reject the project کله چې مونږ criteria ته راځو نو په هغې کې ښه indication مونږ ته کېږي لکه مثال په طور IRR تاسې سره 50% وي او ستاسې required rate of return 20% وي دا تاسې ته ښه indication دی 50% IRR or return is really high نو چې کله مونږ سره high return high IRR راشي دا به په دې معنی وي even if I face risk که چېرې زه د زیات risk سره هم مخ شم then again I will gain from this investment بیا به هم دغه پروجیکټ څخه زه ګټه ترلاسه کوم مونږ وایو چې IRR د دغه ځانګړنو او د دغه ګټو په لرلو سره اکثره بورډ اف ډایرکټر د کارپوریشن چې کوم دی غواړي چې خپل پروجیکټ په دې تکنیک باندې ډیسایډ کړي. Now let's discuss disadvantage. اوس راځو disadvantage. Can produce multiple answers. په تیر لیکچر کې موږ په دې باندې خبره کړې وه چې IRR یو داسې طریقه ده چې په ځینې پروجیکټ کې کېدای شي چې تاسو د یو څخه زیات ځوابونه درکړي. Might be more than one answer would be there. Might be more than one rate might be there. کېدای شي د یو ریټ څخه زیات ریټ درکړي. لکه په تیر اگزامپل دغه چیرې موږ راشو په دې اگزامپل کې تاسو ګورئ چې دلته د یو ریټ څخه زیات ریټونه دي. سیکنډ پروجیکټ وګورئ پروجیکټ کیش آوټ چې کوم د 5 lakh روپیز ده. پروجیکټ کیش انفلو چې کوم د لومړی کال لپاره موږ سره
دومره ده کیش انفلو چې کوم دی دویم کال لپاره دومره ده کیش انفلو چې کوم دی موږ لپاره دومره ده که چیرې دې پروجیکټ موږ وګورو په دې پروجیکټ موږ سره 3 آی آر آر دي 4% دی 7% دی او 10% دی now we couldn't decide and we can't decide which IRR is suitable for the project. So موږ په دې باندې په یو confusing point دی چې زه اوس 4% راولم 7% consider کم 10% consider کم exactly we are in confusion. موږ په confusion کې یو چې اوس کوم IRR چې کوم دی هغه صحیح IRR دی او هغه موږ راپورته کوو چې تر څو پورې decision criteria باندې تطبیق کوو او دې ته ورسېږو چې whether to reject or accept the project. That will be quite difficult. دا یو ستونزمن کار دی چې تر څو پورې وشي نو په دې اساس باندې لکه څنګه چې یو پروجیکټ موږ وکتل چې ملټیپل چایس یا ملټیپل انسر موږ راکړي ملټیپل ریټ راکړي لکه پروجیکټ 2 کې 4% 7% 8% او موږ نشو کولای چې پروجیکټ ډیسایډ کړو چې پروجیکټ موږ باید ایکسپټ کوو او پروجیکټ موږ ریجیکټ کوو So this is the disadvantage of IRR. Doing disadvantage that we cannot rank mutually exclusive project. A mutually exclusive project کې وي هغه project چې پاره کې یو project at the time راپورته کولی شي not more than one. هغه project چې پاره کې یو ځل پانګونه تر سره کولی شي او نور پانګونه تر سره کولی نشي. Let's suppose if you have a piece of land ته دوه جریبه ځمکه لري. اوس په دوه جریبه ځمکه کې ته غواړې چې پانګونه وکړې. په پانګونه کې دې شي دوه choice you have to choice. یا خدا چې you have to construct a hospital or you have to construct an university. یا به university construct کې او یا به hospital construct کې. Now you have to decide. اوس دلته موږ سره at the same time simultaneously دواړه project په دغه ځای باندې یا په دې ځمکه په دوه جریب ځمکه باندې نشو implement کوو. That's quite difficult. چې کله موږ implement کولی نشو at the same time نو موږ مجبور یو چې په دې کې یو project راپورته کړو. And this type of project is known as mutually exclusive project. ځکه چې دلته موږ دوه project لرو hospital او university خو ځمکه موږ سره یو دی یو به د دې کې راپورته کوو at the same time چې کوم دی موږ دواړه نشو راپورته کوو اوس په دې ځای کې موږ سره disadvantage دا دی چې mutually exclusive project درته رینک کولی نشي چې which project is better and which project is worse. تاسو اوس hospital construction چې کوم دی هغه ښه دی او که د university construction چې کوم دی هغه ښه دی. This would be quite difficult to decide. نو mutually exclusive ځکه چې موږ ته کله چې موږ ته درې answer ته راکړي IRR let's assume که چیرې موږ دلته راشو تیر example کې موږ خپله وګورو په دې example کې دا سره دوه project دي project 1 دی project 2 اوس موږ نه پوهېږو چې project 2 decide کړو let's suppose if these are mutually exclusive project اوس دلته موږ نه پوهېږو چې project 1 چې کوم دی دا ښه دی او که project 2 how can we rank که چیرې موږ رینک ته وګورو داسې وکړو مثال 10% دی کې کنسیډر کړو نو project 2 چې کوم دی is the best and project 1 is worse. که چیرې موږ دلته راشو project 2 1 کې 7% واخلو کنسیډر کړو او project 1 کې 7% already we have نو 7% is equal په دوه project کې IRR same دی. Again there is a problem. بیا موږ سره problem دی که 4% کنسیډر کوم نو بیا ماته وایي چې رینکینګ کې project 1 چې کوم دی is the best then project 2 دلته ماته په دې ریټ کې وایي چې project 2 is better than project 1 دلته ما ورته وایي چې project 1 is similar with project 2 this is indifferent او دلته ماته وایي چې project 1 is better than project 2 and now I'm really confused in this نو زه نشم کولی چې mutually exclusive project چې کوم دی decide کړم چې which project is better and which project is worse and we couldn't rank this. These are disadvantages. Now let's discuss NPV versus IRR. NPV او IRR چې کوم دی generally یو answer ورکوي. د تل لپاره د دې ځواب چې کوم دی هغه موږ سره یو راځي. که د NPV لارې محاسبه کوي او همدارنګه د IRR خو لکه څنګه چې موږ په ټایم سکیل کې وکتل سکیل پرابلم او ټایم پرابلم سکیل پرابلم او د ټایم پرابلم کې ډیسیژن او یا انسر چې کوم دی د دواړو مختلف وي کېدای شي تاسو IRR چې کوم دی یو ځواب درکړي او NPV چې کوم دی تاسو
بل ځواب درکړي. لکه څنګه چې موږ وړاندې وکتل په دلته که چېرې ریفر شو دې ځای ته راشئ سکیل پرابلم کې تاسو وکتل چې انسر د دواړو آر چې کوم دی او د ان پی وي ډیفرنٹ دی ناٹ سیم. په ټایمینګ پرابلم کې تاسو وکتل چې د دواړو انسر چې کوم دی از ډیفرنٹ. نو سم ټایم تاسو ته ان پی وي او آر چې کوم دی ډیفرنٹ انسر درکوي. بس ان موسٹ اف د کیس په اکثرو وختونو کې د دې ځواب چې کوم دی از سیم. I'm sure that 80% in 80% cases the answer of both IRR and PV capital budgeting technique would remain same. For exceptions though, Rashid, what types cash flow budget? Conventional cash flow and non-conventional cash flows. Conventional cash flows या normal cash flows هغه cash flow دي چې په هغې کې د یو ځل لپاره پانګونه ترسره کېږي او د راتلونکي وخت لپاره په هغې کې پانګونې نور ترسره کېږي نه یوازې تا ته خپل ریټرن لاسته راځي او پرنسپل اماونټ. مثال په ډول که چیرې نن ورځ ته $160,000 چې کوم دی پانګونې ته وسپارې چې دا څه کاسټ دی. لومړی کال به تا ته درکولی کېږي $50,000 په دویم کال به 1 لک درکول کېږي په دریم کال به تا ته $200,000 درکولی کېږي. اوس 50,000 1 لک and $200,000. $50,000 $160,000 چې کوم دی دا په حقیقت کې ستا کاسټ. لومړی کال دی $50,000 ترلاسه کړه په دویم کال دی 1 لک په دریم کال دی 2 لک. د لومړي ځل لپاره یو ځل پانګونه تا ترسره کړله $160,000. دویم کال لپاره دریم څلورم کال لپاره ستا ریمین سیم شو باقي همدې حال باندې تا سره پاتې شو. there is no change او په دې کې هېڅ کله هم تغییر نه کوي. او بیا د 3 کالو لپاره تا مسلسل چې کوم دی پیسې ترلاسه کړي او په هغې کې هېڅ ډول تغییر هم رانه کوي. تا به یې پانګونه ترسره نه کړله یو ځل لپاره دې پانګونه ترسره کړه او د 3 مسلسلو کالو لپاره دې پیسې جنریټ کړي. This type of cash flow is known as conventional cash flow or normal cash flow. Non-conventional cash flows هغه cash flow or non-normal cash flows هغه cash flow دي چې په هغې کې به د یو څخه زیات ځلې پانګونه ترسره کړي. لومړی کال دی $160,000 پانګونه ترسره کړه 2 کالو لپاره دی $10,000 دی یو کال لپاره ترلاسه کړ $10,000 دی بل کال لپاره. په څلورم کال دی بیا پانګونه ترسره کړله $50 لک بیا تا ته پیسې راغلي $1 لک بل کال باندې $2 لک راغلي. په دې کیش فلو کې تا 2 کلونو کې پانګونه ترسره کړه یو د په لومړي کال کې ترسره کړه او بل د په څلورم کال کې پانګونه ترسره کړه. And this is your cost. That's the cost. Such a type of cash flow is known as non-conventional cash flows or non-normal cash flows. اوس په دې ځای کې موږ سره non-conventional cash flows کې most of the cases in PV او IR چې کوم دی دا same answer نه ورکوي. بله خبره یاد ولرئ په mutually exclusive project په mutually exclusive project کې به answer د دواړو ان پی وي او آر چې کوم دی مختلف وي. لکه وړاندې موږ په mutually exclusive project کې یادونه وکړله. Timing of cash flow is substantially different. Will not reliably rank projects. خبره په دې ټولو باندې وشوه نو په دغه دواړو حالاتو کې باید ان پی وي او آر چې کوم دی answer remains same نه وي. یعنې په non conventional cash flow او په mutually exclusive project کې د دواړو ان پی وي او آر answer would be different. Now let's discuss profitability index. Profitability index is another technique for capital budgeting to decide whether to go for the project or not. Profitability index په حقیقت کې د capital budgeting د نورو تکنیکونو څخه
چې دې په سره باندې موږ هم کولای شو چې project accept کو یا project reject whether we have to go for the project or not چې آیا موږ project چې کوم دی select کو که project reject profitability index دا په حقیقت کې موږ ته ښیي چې د هر یو ډالر لګښت په مقابل کې تاسو څومره ریټرن جنریټ کړی دي profitability index موږ ته انډیکیټ کوي چې د هر یو ډالر لګښت مقابل کې تاسو څومره پروفټ جنریټ کړی دی څومره ریټرن جنریټ کړی دی this is known as profitability index profitability index په حقیقت کې د کیش انفلو او د کیش آوټفلو دواړو پریزنت ویلیو محاسبه کوي present value د کیش انفلو به محاسبه کیږي او present value د کیش آوټفلو به هم محاسبه کیږي او له هغې څخه وروسته به انسر راځي لاندې فرمول په ذریعه باندې موږ کولی شو چې profitability index محاسبه کړو profitability index مساوي کیږي present value of cash inflow څومره cash inflow چې لرئ د هغې present value divide کوي present value او cash outflow present value cash outflow د cash outflow present value یعنې simply د دغه فرمول په ذریعه باندې کولی شو چې موږ present value محاسبه کړو profitability index محاسبه کړو sorry که دلته موږ وګورو په صورت کې د profitability index فرمول په صورت کې موږ سره this is the formula of present value دا د present value فرموله ده خو present value د چی به موږ محاسبه کوو د cash inflow او لاندې خو exactly د cash outflow نو په دې ځای کې موږ سره سیف ناټ چې کوم دی دا ستا initial investment دی and definitely the present value of initial investment is the same this would remain same like $165,000 ستا لګښت نن ورځ ورکړه د نن ورځ لګښت present value به څه وي $165,000 not more than or less than that هغې څه به کمه نه وي اوس که چیرې موږ راشو په دې فرمول کې نظر وکړئ دې فرمول تشریح شوی هم خو بیا هم یو ځل لپاره CFT چې کوم دی دا کیش انفلو موږ سره ټایم ټي موږ سره انټرست ریټ ښیي ټي چې کوم دی ټایم ښیي موږ ته ان چې کوم دی دا د کیش انفلو شمیر سیف ناټ چې کوم دی دا ستاسو انیشل انویسټمنټ دی مثال درې شي وایي که چیرې نن ورځ د $200 چې کوم دی پانګونې ته وسپارئ له پانګونې څخه یو کال وروسته به تاته $50 درکولی کېږي پانګونې په دویم کال به تاته $100 درکولی کېږي او د پانګونې په دریم کال به $1.5 $1.5 چې کوم دی تاسو ته په دریم کال باندې درکولی کېږي اوس له موږ څخه غوښتلی شوي دي چې تاسې profitability index چې کوم دی محاسبه کړئ نو کولی شو چې profitability index یې موږ محاسبه کړو او دې ته ځان ورسوو چې آیا موږ project باید reject کړو او که project باید ټیک شي نو موږ په دې باندې پوهېږو چې موږ سره 50 100 150 چې کوم دی دا موږ سره کیش انفلو دی او کیش آوټفلو چې کوم دا 200 موږ سره کیش آوټفلو ده اوس راځو موږ د present value د دغه کیش انفلو محاسبه کوو نو داسې present value محاسبه کوو چې 50 divided 1 plus 1 دغه چې انټرست ریټ موږ سره څو دی 10% دی موږ دلته فرمول کې انټرست ریټ لرو r 1 plus دی دویمه کیش انفلو 100 ده تاسو divided د څه شي 1.1 پاور د 2 ولې ځکه چې دلته موږ سره ټي دی او دا موږ سره کیش انفلو د کوم کال لپاره ده دویم کال لپاره
درېیمه کیشن فلو ته راځو. په درېیمه کیش فلو کې موږ سره 150 چې کوم دی ستا کیشن فلو دی. د 150 پریزنټ ویلیو به څنګه وي داسې محاسبه کوم. 150 ستا کیشن فلو ډیوایډډ بای 1.10. 10 ستا څه شی دی؟ انټرست ریټ دی. پاور د 3 موږ ځکه واخیسته چې 3 کالو وروسته به دغه پیسې موږ ته میلاویږي. که دې چیرې موږ دا جمع کړو، ولې جمع کوو؟ ځکه چې موږ سره علامه دلته سم ده. سمیشن علامه موږ لرو. چې کله موږ سمیشن علامه ولرو دا په دې معنا باندې ده چې کیش انفلو چې کوم دی هغه باید محاسبه شي. کیش فلو انفلو چې کوم دی هغه باید جمع شي. راځي سره جمع کوو. که چیرې دا جمع کوو ساده کوو یا ساده کولو نه وروسته جمع څخه ځواب یې څو راځي 240.8. پانګونه یې څومره کړې ده؟ $200. څومره تاته پریزنټ ویلیو کې لاس راغلی؟ $240.8. ګورئ تاسو ته ری نومینل اماونټ چې کوم دغه پانګونې څخه راځي هغه 50 جمع 100 جمع 1.5 څو کېږي موږ سره 300. یعنې نومینل اماونټ به $300 تاته درکولی کېږي. خو د دغه $300 نننی ارزښت په ټایم ټي کې او یا ټایم زیرو کې به څو وي؟ $240.8. نو اوس تاسې پرتله کوئ چې آیا تاسې ګټه کړې ده او که تاوان هم کړی. $200 او 240. Think about this. په دې امید باندې چې سره پرتله کړې وي. اوس راځو موږ د دې پروفیټیبিলিټي انډیکس محاسبه. موږ دوه خبرې وکړې. پروفیټیبিলিټي انډیکس کې وګورئ پریزنټ ویلیو او کیش انفلوز. The cash inflows present value divided by present value of cash outflow. Cash outflow present value. نو present value of cash inflow تاسو محاسبه کړل. د cash present value د دې محاسبه شو چې د جواب راغی 240.8. د $200 به present value څو وي؟ Definitely $200. Your answer would be $200. $200 چې کوم دی دا به ستاسو present value وي. لکه د نن ورځ سره موږ $200 خو تا نن ورځ پانګونې ته وسپارو. که فرمول ته راشي present value of cash inflow divided by present value of cash outflow. دا ستاسو present value of cash inflow شو او دا ستاسو present value of cash outflow شو. نو فرمول کې موږ صورت کې لرو present value of cash inflow چې $240.8 divided by present value of cash outflow چې د cash outflow present value موږ سره $200 ده. که دا په دې باندې تقسیم کړو نو جواب به موږ سره څو وي؟ 1.200. وی انسر د دې انسر چې کوم دی هغه موږ سره 1.200 دی. $1.200 جواب دی.
اوس پروفیټیبিলিټي انډیکس چې کوم دی هغه د 1.20 سره مساوي شي. دا څه معنی د دې څخه مونږه یو ماینس کوو 1.20 څخه چې یو ماینس شي نو ځواب پاتې کیږي 0.20. دا په دې معنی باندې چې د هر یو ډالر لګښت او مصارفو په مقابل کې تاسو 0.20 ډالره ګټه ترلاسه کړئ. یا په بل عبارت باندې 100% ګټه ستاسو پانګونې کې ترلاسه شوې. یعنی په هر 100 ډالرو کې دی 100 ډالر ګټه ترلاسه کړئ. 1.20 نه ماینس کوو یو چې دا په دې معنی باندې دا چې د هر یو ډالر لګښت او مصارف په مقابل کې تاسو 0.20 ډالره یا 100 پیسې چې کوم د ګټه ترلاسه کړئ. دغه طریقې سره په استفاده باندې کولی شو چې موږ پروفیټیبিলিټي انډیکس محاسبه کړو او د لاره د محاسبه کولو چې دې په سره باندې کولی شو چې موږ د محاسبه کړو. د نن لپاره به دومره کفایت کوي. راتلونکي لیکچر کې چې کوم دی هغه به ان شاء الله د پروفیټیبিলিټي انډیکس کرایټیریا باندې وي او هڅه باید وشي چې پلیز ځان سره دا ریډ کړئ، مطالعه کړئ او نور د یوټیوب څخه ویډیوګانې وګورئ چې تاسو پرې ښه پوه شئ. الله مو سپارم.